چې مستقبل می جوړ شي یو ادارې لزما زاشم دی بیسٹ سکول نا موریز دی لزما زاشم دی بیسٹ سکول نا موریز دی لزما چې بی مثال شمزو خدا کمال شمزو چې زو یاقوت مرجان شم کانی دلال شمازو بس روانه گم بابا د دی جذبی لزما زاشم دی بیسٹ سکول نا موریز دی لزما زاشم دی بیسٹ سکول نا موریز دی لزما هلته محنت حقیقی هر یو انسان گوا دے په قربانې د دویو ځمکه اسمان گوا دے د پرنسپل عبدالرحمن دی ولولی لزما زاشم دی بیسٹ سکول نا موریز دی لزما زاشم